سلامونه ملګرو، سمته لی خون يم دی خو بونیر کلیل کانډو نه لاندې کم ګوکن علاقه چي ده هغه تر اغله ما ډیر زیات خفه شوم دی نوی ځنګل باندې ده ور لګیدل ده ور ولی لګیدل ده دا د معمولی غلطۍ ده وځينه دلته کې دا لوکل خلک چي دي دیو شپلونه چي دي دا سیزین د شپلونو سیزلو ده وځينه هغه ور چي دي نو هغه دی ځنګل تر اغله ده خوشپلونه سیزل سدل ته دونه شپل شپلونه شتم نه خو دغه د نخترو وړې ونې دي نو شاید چې دا چا په قصد ته ورته کړی خو بدبختی دا ده چې د دې نه زما په خیال سره څوک اړو خبر نه دي ځکه ټول ځنګل چې دی تاسو وینئ تک تور دی د لاندې تاسو ګورئ دغه زیګونه چې دي دا سوي دي دغې نه دغه ونه چې دي دغه ورسره هم سوي ده هغې بیا لرې کړي ده داسې پاس دا نور ونې چې دي دا وګورئ دا سوي دي نو خفه په دې شي انسان چې مونږ یې په نالولو باندې ستړي شولو او بیا په شعور ورکولو باندې مونږ ستړي شولو چې یاره خلکو ته ووایو چې ونه څونه قیمتي ده د مځکې دپاره او دا مونږ دپاره څه کوي زمونږ دپاره آبو هوا ټیک کوي مونږ دپاره اکسیجن را کوي مونږ دپاره علاقه چې دی هغه ښایسته کوي خو بدبختي دا ده چې مونږ دې ته نه ګورو او بس خپل هغه په سر راغستی یو او نقصان چې دی هغه وچ بي څه ورکوو نو دا خو وړې ونې دي زما په خیال سره یا به د پنځو کالو وي یا به د اتو کالو وي خو هغې ته لوی نقصان رسولی دی نو زما د بونیر او د سوات دواړو اډمنستریشن ته او بیا فارسٹ ډیویژن چې کوم دي یا د فارسٹ کم اهلکاران چې دي دلته کې چې کوم په ډیوټۍ باندې دي هغوی ته مې خواسته چې د دې سیزونو حفاظت وکړي ځکه دا دا چې دی دا زمونږ د سبا زمونږ د نوي نسلونو لپاره یو لویه اساسه ده که فرض که دا مونږ داسې سیزو یا یې وهو نو مونږ به خپل نوي نسلونو له روښانه مستقبل یا ښه سبا نه ورکوو هغوی له به تباهي ورکوو ځکه دا ځنګلې چې نه وي دا ونه چې نه وي نو آب و هوا به ټیک نه وي او یو ګنده ماحول به مونږ هغوی ته پرېږدو.